السلام علیکم. خوږو ملګرو څنګه یې ښه؟ الله مو ښه او آباد ساته، الله مو خوشحاله او په عزت کې ساته او په روغ صحت باندې. نن به موږ انشاءالله د کورل ډرا 11 انسټالیشن کوو او دا زیپ فایل ما ډاونلوډ کړی دی او که تاسو ډاونلوډ کړی نه نو سی ډي نه مه واخلئ. دا موږ ایکسټریکټ کوو دلته په دې ډیسکټاپ باندې. نو رایټ کلیک کوئ په دې باندې، ایکسټریکټ فایل باندې کلیک کوئ. هغې نه بعد ایکسټریکټ ډیسکټاپ باندې زه ایښودل غواړم نو دلته مې اوکې کلیک کو. نو لږ ټایم بعد به څه وشي، دا به ایکسټریکټ شي، هغه خپل ډیسکټاپ ته به راشي، دلته به راشي دې ځای ته. چې کله دا ایکسټریکټ شي مطلب د هغې زیپ نه راوځي، هغې نه بعد تاسو بیا د دې د کوم فولډر چې جوړ شي هغې باندې ډبل کلیک وکړئ او په هغې کې به هغه سیټ اپ فایل پروت وي، یو به د هغې سیریل نمبر هغه کی به یې پرته وي که نه، نو هغه کی راواخلئ او هغې کې پیسټ کړئ په کنټرول سی او کنټرول وي. دې فولډر باندې به ډبل کلیک وکړئ او دې نه بعد به راشئ کورل ډرا 11 دا به ډبل کلیک کړئ. دلته دا سیریل نمبر دی، دا به ډبل کلیک کړئ، کولاو به شي او هغې نه بعد به دا کی چې کومه ده دا داسې مې کلیک کو، ډریګ مې کو، نو کاپي مې کړه او د دې نه بعد به څه وکړئ، اوس په د دې اکزي فایل ته ځو، هغه به ډبل کلیک کو. دې چې کوم سیټ اف اکزي فایل دی کلوز کول خو نه پکار، بهرحال دا سیټ اف فایل دی اکزي، نو دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. ډبل کلیک وکړئ نو بیا انشاءالله دومره ټایم نه اخلي د کورل ډرا انسټالیشن که نه. او بل دا کورل ډرا 11 چې کوم دی د دې نور ورژنز چې کوم دی یا دا چې کوم دی یا 9 چې کوم دی، دا 9 بیا ډېر زیات استعمال کیږي، لږ لایټ که نه، چې څومره مطلب نوي چې کوم راغلي هغه هم ورژنز دي، خو دا 9 او داسې دي چې لږ واړه شانتې دي چې کمپیوټر کمزوری نو نیکسټ په کلیک کوئ، دلته ایکسپټ پکې ظاهري خبره ده. دلته به آی وی ای زه ولیکم، اقبال ورچوال اکیډمي اور سیریل نمبر هغه ځای نه ما کاپي کړی، نو دلته به کنټرول وي د کیبورډ نه پریس کړم، کلیک کړم، نو هغه به پیسټ شي دلته او نیکسټ به ووایم. بیا خو دلته کې مطلب دا ټیپیکل انسټالیشن دی، د خپلې مرضی، نو بس دلته نیکسټ کوئ. ټیپیکل صحیح دی، کسټم هم کولی شئ که تاسو غواړئ. نیکسټ کوئ او دلته کې څه چینجز مه راولئ، بس همدغسې یې پرېږدئ او نیکسټ کوئ، یس او نیکسټ. هغې نه بعد انسټال بټن به کلیک کړئ، لږ ټایم به اخلي، دومره ټایم نه اخلي، نو انشاءالله دا به انسټال شي. انسټالیشن نه بعد به بیا ته موږ اوپن کوو. تقریبا دغه 10% انسټالیشن کمپلیټ شو او بلکې کمپلیټ شو، ټوټل 100% انسټال شو. دلته زه نه رجسټر کول غواړم، نیور، نو دې باندې کلیک کوئ او اوکې کوئ او دا مو اوکې کوئ. کمپیوټر اوس نه سټارټ کوم نو زه به ورته دا کلیک کوم چې نو آی ویل ریسټارټ مای کمپیوټر لیټر. اوس که کمپیوټر ریسټارټ کوم نو بیا به راباندې دوباره ریکارډینګ راځي، نو اوس نه ریسټارټ کوم، بیا وروسته لږ ریسټارټ کوم اور هغې نه بعد به چې کله تاسو دا ورته نو آی ویل ریسټارټ مای کمپیوټر نو بیا به فینش وهئ اور دا چې کوم دی دا به کلوز کړئ. دې کلوز کو دی نو بعد به راشئ د سټارټ ته که نه. سټارټ کې به سرچ کوئ COREL، نو ظاهري خبره د هغې سره به تاسو ته کورل ډرا راشي مخې ته COREL او دې باندې رایټ کلیک کوئ او پین ټو ټاسک بار کوئ. پین ټو ټاسک بار چې په دې ټاسک بار باندې پروت دی، بار بار موږ بسې په دې ځکه نه ګرځو، خو په ټاسک بار پروت دی. چې کوم اپلیکیشن زیات استعمال کوئ هغه یا په ډیسکټاپ ته یا په ټاسک بار باندې ځان تږدئ، نو اساني پې مطلب اوپن کولو کې اساني. ټاسک بار نه خو جسټ هر څه چې په ټاسک بار پراته وي تاسو ته، نو هغه سنګل کلیک غواړي، په ډیسکټاپ باندې ډبل کلیک غواړي که نه، دا پروت دی دلته. دلته نه به زه سنګل کلیک وکړم نو کورل ډرا به اوپن شي. او چې کورل ډرا کله زمونږ اوپن شي نو یو اوپننګ سکرین راځي مونږ ته، هغې کې هم څه آپشن دي، خو دا خو لا خیر زه ډسکس کوم نه سره نن سات، چې انشاءالله تعالی دا که خیري هغه شي. انسټالیشن مې ځکه درته وکړو، دې باندې بیا کلیک کو او دا نیو ګرافیکس چې بالکل بیسیک ګرافیکس اخلم جوړوم، لګیا یم بالکل لکه نن ما سره چېرته لاست ایډیټ شته نو بل څه ګرافیک اوپن کوم خو نیو جوړوم، هغې دپاره دا نیو پیج مې راواغستو. او نیو پیج کې که تاسو چېرته څه شیپس درته ډرا کومه، لیټ سپوز دا یو وچ کوټی شانتې ډرایینګ به جوړ کړو، پې دې شیپ باندې کلیک به وکړئ او دې سره بیا دا ریلیټډ شیپ راغلی دي، نو دې کې خیر دې یو نه به راواخلو یو پاڼه شانتې او هغې باندې به لږ شانتې ډرایینګ جوړ کړو مونږه.
دا خو هسې جسټ فار فن، مطلب دلته خو موږ لاس زده کوو نو دا خو هسې د کورل ډرا هغه انټروډکشن یا انسټالیشن دی بیسیک. د دې کلر کې به لږ ټرانسپیرنسي راولو د کراس نه، او بیا به دا پاڼه داسې تاو راتاو کو، بیا به داسې ګلشن جوړ شي، بیا دې نه بارډر یې خلک جوړ کړي او داسې مختلف وزټینګ کارډس او سرټیفیکیټس او داسې څیزونه چې کوم دي داسې دې طریقه باندې به جوړو که خیر راتلونکي ټایم کې. درخواست دغه دی، ریکویسټ دغه دی چې تاسو چینل سبسکرایب کړئ اور چې ان شاء الله راتلونکي ټایم کې موږ داسې ښکلي ښکلي ویډیو تاسو ته په پښتو کې، په اردو کې، په انګلیش کې، زموږ هر ژبه کې به غلطیانې هغې دپاره دې دا کلر چینج کومه. بعضې نم پیجز چې کوم دي له بعضې نم پاڼې چې کوم دي زه وایم چې یاره دا ملټي کلر شي، نو دا بعضې نم پیجز مې سلیکټ کړو، شین رنګ یې ورته ورکړو، دا چې دي دې له به زیړ رنګ ورکړو یا به له بل څه رنګ داسې ورکړو، ملټي کلر وشي که نه. کورل ډرا خو ډېر مطلب هغه ویکټر دی، نو د دې پکچر کوالټي یا داسې موږ ایکسټریم زوم مطلب ډېر زوم هم کو که نه، خو د دې کوالټي نه خرابېږي. لږه غلطي وشوه، داسې بیا لږ ورکوټی کړو، کنټرول ای سره به سلیکټ آل مې کړو او ورکوټی مې کړو، نو یو پاڼې نه یو هغه جوړ شو، ګل شان جوړ شو، او دې ګل نه که موږ غواړو نو بارډر ته جوړولی شو، بارډرونه بارډر یې جوړولی شو، او داسې مختلف دې سره بیا مختلف هغه ټپس اینډ ټریکس مطلب کولی شو موږ داسې، که داسې غواړو نو دې طرف ته به داسې راشو. دا ډېر زیات غټ دي، واړه واړه چې نو بیا ته موږ ښکلی شان بارډر جوړولی شو. موږ خو ګوګل نه اکثر ډاونلوډ کوو که نه، ځان ته اساني پیدا کوو، خپله باندې هم جوړولی شو. ګډوډ دي هر څنګه دي، خو چې خپل یو جوړ کړي نو هغه خوند کوي. خپله باندې کوشش کوئ چې یاره خپله باندې داسې دا هم پاڼه هم موږ مطلب تیاره راغستې وه، کوشش به کوو چې راتلونکي لیکچرو کې دا هم موږ خپله جوړه کړو چې دا څنګه جوړېږي. جسټ بای یوزینګ بیسیک ټولز د کورل ډرا هغه بیسیک ټول استعمال کوو، د دې نه موږ د پاڼې او دا څیزونه د وزټینګ کارډز او سرټیفیکیټس او نور څیزونه چې کوم ستاسو په کورس کې دي یا د هغې نه علاوه هسې تاسو زده کول غواړئ کورل ډرا، نو هغه ټول تاسو ته په ډیټیل سره وویلی شم. انشاءالله کوشش به کوم چې یو ټول یو هغه پوینټ چې کوم دی تاسو ته کلیر شي. دا انسټالیشن مې ځکه وکړو، دا پراپرټي بار او دا ټول بار او دا هر څه خو به انشاءالله موږ ټایم سره وایو. انسټالیشن مې ځکه وکړو چې که مخکې نه مې شروع کولی نو تاسو ذهن کې دا راتله چې څنګه به انسټالیشن کېږي، مطلب کورل ډرا ذهن کې به یو لږ شاید چې یو کوېسچن راغلی نو بالکل د هغه نه موږ سټارټ واخیستو، حالانکې انسټالیشن کې خو څه شته نه، خو دغه زیپ فایل دی هغه یې ایکسټریکټ کړئ دلته، او دا کورل ډرا راغله او دې ځای باندې به سیټ اپ باندې ډبل کلیک کول دي او سیریل نمبر ورته پیسټ کول دي. نو بس همدغه خبره ده. خو دا مې ځکه وکړه چې یاره که نه راتلونکي ټایم کې کلاسز بیا موږ اخلو نو ستاسو یو بنیاد جوړي چې یاره انسټالیشن خو موږ کړی و. نو آی هوپ انشاءالله امید لرم چې تاسو ته په دې انسټالیشن کې څه مسله به نه وي، اور کورل ډرا 11 هغه کوي ډاونلوډ کوي یا انسټال کوي خپلو کمپیوټرو کې، ځکه چې راتلونکي ټایم کې کورل ډرا، اډاب، ان پیج، اټوکیټ یا نور هم داسې کمپیوټر اپلیکیشن چې کوم دي هغې باندې به زه ډیټیل سره کلاسز اخلم. نو کایندلی سبسکرایب کړئ چینل. د لیکچر اورېدو او ستاسو د مینې محبت ډېره ډېره مننه. چینل سبسکرایب کړئ. الله مو آباد او خوشحاله ساته. الله حافظ.